ها نن زموږ یو شپږ کمانډه کوو. سٹارټ اخلو. لومبي که زموږ بلینک ډاکومنټ پکاري. بلینک ډاکومنټ خو موږ اسیم چې کله ډایلاګ باکس سره کې راشي موږ کولو کوو هغه آپشنز راشي پای کې موږ بلینک ډاکومنټ وو زموږ داسې بلینک ډاکومنټ پکاري نو ګوره کلیک آن فایل. ٹھیک شو. او که تاسو ګورئ نیو موږ سره دلته اویلیبل دی او دلته که تاسو ګورئ بلینک ډاکومنټ موږ سره موجود دی. نو یو طریقه دا شوه موږ کلیک کو بلینک ډاکومنټ راغی ګوره دا شوه. دویمه طریقه دا ده که موږ بلینک ډاکومنټ راولو نو کنټرول دغه دا شارټکټ کی کنټرول پلس ان چې دی نو موږ بلینک ډاکومنټ به ووه. نو که تاسو موږ سره بلینک ډاکومنټ کولی شو که موږ چک کول غواړو چې موږ سره څو بلینک ډاکومنټ کولی دي نو که تاسو دلته مې کلیک کړه دا دی درې دې ځای نه موږ ته ښکاري. او د هغې نه علاوه که موږ ویو ته راشو او که تاسو ګوره سویچ وینډوز ته راغلی همدلته ګوره ویو ټیب ریبن ټیب او که تاسو ګوره په وینډوز کې سویچ وینډوز ته موږ رالو نو دا ډاکومنټ 1 4 دا موږ سره اویلیبل دي. زه په 1 ته واپس رالم. ها که موږ ان کیس لیکل وکړو یا دا کلوز کول غواړو زه کلوزینګ خبره به وکړو لیکل سره بیا وګورو. ګوره کلیک آن فایل او که تاسو ګوره دا موږ کلوز دلته نه بټن واله. او دویمه طریقه سره موږ سره کنټرول پلس F4 دا کیبورډ شارټکټ دی. بیا کلیک آن فایل او کلوز که تاسو ګورئ موږ سره ټول فایلونه کلوز شو. دې ټایم کې موږ سره یو هیڅ فایل نه دی کولی او نو آپشنز به هم کار نه کوي. بیا یې پر کلیک آن فایل نیو او بلینک ډاکومنټ. که موږ مثال په تور دی کې لیکل وکړو لکه موږ لیکل وکړل پاکستان انسټیټیوټ of Computer and Communication System. Let's say دا فایل یا دا ډاکومنټ چې دی مونږ سیف کوو. دا یاد ساتئ دلته په ټایټل بار باندې تاسو سره به بای ډیفالټ یعنی بای ډیفالټ مین اتوماتیکلی چې تاسو بلینک ډاکومنټ یو راولئ نو ډاکومنټ 1 به بای ډیفالټ دی. بیا دویم که تاسو بلینک ډاکومنټ 2 ډاکومنټ 3 داسې راځي چې څو پورې مونږ فایل سیف کړی نی. لیټس سے دا فایل مونږ سیف کول غواړو نو ګوره کلیک یو طریقه دی کې دا ده چې کویک ایکسس ټول بار باندې که تاسو ګورئ دا د فلاپي غونډه کې جوړه ده سی لیکلي دي سیو یا کنټرول پلس اس هم که تاسو ګورئ موږ د سکرین ټپ باندې راکوي. نو که زه په دې کلیک کوم نو که تاسو ګورئ دې ځای ته ما راولي ما بیک واپس. دویمه طریقه څه وه شارټکټ کی راکړی چې کنټرول پلس اس نو که تاسو ګورئ ډایرکټ موږ هغه ځای ته راولي. اسکیپ کی کینسل کېدو دپاره استعمالېږي. دا یاد ساتئ اسکیپ کی په دې کیبورډ ټاپ لیفټ سایډ ته موجود دی. که زه بیا راشم کلیک آن فایل او که تاسو ګورئ سیف زه ووایم سیم هغه ځای ته موږ رالو. په دې کې اوس ګور ریسنټ څه شی دی چې په کوم ځایونو کې موږ فایلونه کولو یعنی اوپن سیف دا موږ کړي هغه ریسنټ به تاسو ته راولي. ون ډرایو چې دی څه شی دی ون ډرایو چې دی آنلاین سټوریج دپاره چې تاسو آنلاین یعنی په نیټ باندې انټرنیټ باندې څه فایل سیف کول غواړئ یا اوپن کول غواړئ یعنې څه ډیټا کېښودل غواړئ دا پر ون ډرایو استعمالېږي. دیس پی سي چې دی نو که تاسو ګورئ کم ریسنټ ځایونه چې نو هلته لکه اوس دلته موږ ډاکومنټس هسې بای ډیفالټ استعمالېږي ډیسکټاپ او دلته موږ سیف کولی شو. ایډ ا پلیس که ته پکې څه نوي څه ځای راوښکل غواړئ خو که زه براوز بټن کلیک کړم نو ما سره زوړ یو سیویز ډایلاګ باکس راغی. سیو او سیویز باندې هم پوه کړم خیر دی خو لږ صبر. په دې کې که لومبې تاسو ګورئ دې ته څه وایي دې پورشن ته دې ته موږ پلیسز بار وایو. پلیسز یعنی ځایونه دي کم کم ځای کې موږ سیف کولی شو فایل. دا چې دی موږ سره اډرس بار دی دا بره چې کم تاسو ته ښکاري دا موږ سره اډرس بار دی اته پته موږ دا کوي چې اوس موږ په کم ځای کې وو موږ په ډاکومنټس کې وو. ښه که پلیسز بار کې زه په ډیسکټاپ سیف کول غواړم زه په ډاکومنټس کې بای ډیفالټ خو ډاکومنټ استعمالېږي کم ځای کې چې سیف کول غواړم سیف کولی شم. او که دلته تاسو ګورئ دیس پی سي دی نو زه په ډي ډرایو کې ای ډرایو ما سره فلحال دا 3 ډرایوز دي. که زه ای ډرایو ته راشم نو که تاسو ګورئ زه چتم دا فایل سیف کولی شم. ښه دې نه علاوه که تاسو ګورئ ما سره سي ډي روم هم شته یا دا یو ورچوال سیسټم دی. خیر که نیټورک باندې موږ سیف کول غواړو مثال په طور موږ په چېرته نیټورک باندې موجود یعنې کمپیوټر دی یو بل سره انټر کنیکټډ دی تړلي دی یو بل سره موږ په بل کمپیوټر دا فایل سیف کول غواړو نو هم کولی شو. د ټایم کې نیټورک ما سره اویلیبل نه دی. زه واپس ډاکومنټس ته رالم بای ډیفالټ هم دا چلیږي. نیو فولډر که زه نوی فولډر ته جوړول غواړم دا فایل پکې سیف کول غواړم هم داسې کولی شم. ښه که فایل نیم که تاسو ګورئ دا دی موجود دی پاکستان انسټیټیوټ اف کمپیوټر نوم اخیستی دی. ټیک شو. دا لیټ سے ما څه که دې ټایم کې دا ما پکس ور واچو دا ما پکس ټایپ کوه. ښه دا یاد ساتئ نیمینګ کنونشن دا چې ما افس ایکس پي کې یو ټایم کې ویلي وه چې یاره
255 کریکټرز پور سپورټ کوي او د نوې بوکس کې ما بیا چاته ونه لیدل چې دیس لیمیټیشن ورکړی دی نه دی ورکړی زه به سټانډرډ هم کم از کم 255 ورک یعنی 255 ورکم او نور نیم خبر چې آیا دې کې چینجز راغلي دي که نه دي راغلي سیو ایز ټایپ کې که تاسو ګورئ دا د ورډ ډاکومنټ دی او DOCX فایل فارمیټ تاسو ته یا چې مونږ هغه وینډوز چې کله ډسکس کول نه کې مونږ فایل فارمیټ یا ایکسټنشن راښکاره کړی وه نو دلته تاسو ګورئ مونږ ته هغه فایل فارمیټ راښکاره کیږي ټیک شو زه سیف بټن که زه ووایم دا کلیک کوم نو که تاسو ګورئ دا ډاکومنټ مونږ سره سیف شو نو مې څه دی piccs.docx نو زمونږ فایل داسې سیف کیږي دا که زه کلوز کوم بیا ګوره کلیک آن فایل کلوز یا کنټرول پلس F4 کلوز دا ما کلوز کوه اوس دا فایل اوپن کوو یا کولاوو نیو طریقه دا ده چې کلیک کوم فایل اوپن ته راشه دې ځای ته به راشو ښه دویمه طریقه څه ده کنټرول پلس O د اوپن نه وته دا یاد ساتئ ښه که تاسو ګوره ریسنټ چې کم فایلونه موږ سره سیف دي که تاسو ګوره پکس هم پکې دا راغلی دی ښه بل فایل که تاسو غواړئ چې یاره دا د مستقل تاسو سره په دې کې په ټاپ کې موجود دي نه دا ګوره دا پن غونته کې جوړېږي موږ پن دس آیټم ټو د لیسټ دا ما د لیسټ کې ورواچو چې دا ما سره په ټاپ باندې موجود دي که زه ما بیا فریکوینټلی یعنې بیا استعمالېږي په دې وجه باندې او که ختمول غواړئ دې باندې به دوباره کلیک کړئ نو دا به ختم هم شي یو قسمه نو دا یا ساتئ پن ان پن دا پکې موجود دی ښه بیا که تاسو ګورئ موږ سره ښه او فولډر کوم تاسو دلته راوستل غواړئ یو پن کول غواړئ لکه دا ما پن کو نو که تاسو ګورئ ښه ون ډرایو چې دی سیم هغه خبره که تاسو آنلاین چې ته په ون ډرایو کې هلته فایل خپل سیف کړي نه هلته نه چې دی تاسو اوپن کولی شئ یا دیس PC ډیفرنٹ لوکیشنز دي چې کوم ریسنټ تاسو سره اویلیبل نه هلته نه کولاولی شئ دې ټایم کې که تاسو ګورئ ډاکومنټس موږ ته ښکاري او ایډ ا پلیس یعنی نوې پلیس تا سره څه ځای موجود بل ځای براوز بټن که زه ووایم نو که تاسو ګورئ موږ سره زوړ اوپن ډایلاګ باکس راغی سیم هغه فلسفه پلیسز بار دی که تاسو ګورئ په کم ځای کې چې موږ سیف کړي فایل نو هلته نه موږ اوپن کولی شو که مثال په طور موږ په ای ډرایو کې کړي یا هلته نه اوپن کولی شو یا په نیټورک باندې که موږ سره اویلیبلي موږ هلته نه اوپن کولی شو بای ډیفالټ ما تاسو ته ډاکومنټس چلیږي او دا piccs.ښ دا اډرس بار هسې لږ شانتې ډسکس کول غواړم که تاسو ګورئ دې ځای نه تاسو ته لږ اندازه لګېدی شي دا که زه کلیک کوم نو که تاسو ګورئ مخکې شاته دلته نه هم کیدی شي او دلته نه هم کیدی شي ښه د فایل یو طریقه دا چې دا کلیک کوم دا فایل ما سلیکټ کو او اوپن ووایم ټیک شو او که تاسو ګورئ فایل فارمیټ چې دی نه DOCX موږ ته ښیي ښه یا دویمه طریقه دا چې په دې فایل باندې زه ډبل کلیک کوم نو بیا هم دې ما ته اوپن شي او که نه زه بل یو کار وکړم چې زه دا ډاون پوینټینګ ایرو دا زونډې غونته کې زه کلیک کوم نو که تاسو ګورئ ساده اوپن دی ساده اوپن ریډ اونلی دی یعنې ما سره اوپن کیم مختلف قسمه آپشنز دي اوپن اینڈ پروټیکټ ویو شو اوپن اینڈ ریپیر شو نه اوپن کې ما سره قسمونه دلته اویلیبل دي درېیمه بله خبره دا ده چې که تاسو ګورئ دلته ګوره مور آپشنز چې مونږ یې څنګه سټایل کې کتل غواړو نو که غټول یې غواړو خو دا ډیټیلز چې نو دې کې فایده ده یا چې په کم ډیټ اینډ ټایم او د کم سافټویر دا فایل دی که تاسو ګوره دا کلکې لږه غټه وړه کمه نو دلته نه موږ اندازه لګي بل دا ده که تاسو دننه نه فایل ویو کول غواړئ نو دا ګوره شو د پریویو پین که زه ووایم خو دې لږ سات پس پریویو ورکړي لږ ټایم پکې لګي ټیک شو نو پریویو در کولی شي نور هغه شانته ارګنایز او دا نیو فولډر نور هم هغه شانته آپشنز اویلیبل دي anyhow دا فایل ما سنگل سلیکټ کو اوپن می وو او که ډبل کلیک کوئ نو هم به دې کې نو تاسو ګورئ زموږ فایل دا اوپن شو اوس دویمه خبره دا ده که مونږ دا فایل مثال په طور مونږ یو پیره سیف کوه او زه دوباره دا فایل سیف کول غواړم نو ما ته به ډایلاګ باکس نه راځي اوس که زمونږ هر څه وجه ده زمونږ دوباره ډایلاګ باکس په کار دی د دویمې کاپۍ دپاره هم کیدی شي یا څه بل څه وجه هم کیدی شي زموږ سیویز ډایلاګ باکس په کار دی دا یاد ساتئ که تاسو ساده سیو یا کنټرول پلس S یا کلیک آن فایل او دا سیو وخی نو دا یاد ساتئ په دې به ډایلاګ باکس نه راځي بلکې به تاسو بس وکړئ کلیک آن فایل سیویز دا موږ سره سیویز د سیم نو هغه میکانیزم دی میتھډ یعنې طریقه کار هم هغه دی یعنې ریسنټ ون ډرایو دس PC ټیک شو او یا شارټ کټ کی دی سره موږ ته د ملاویږي خو دا یاد ساتئ اوسه پورې موږ چې درازونه موږ دې ځای ته راشو دې ځای ته او د دې شارټ کټ کی د سیویز استعمالېږي F12 کی که زه F12 ووایم نو که تاسو ګورئ موږ سره سیویز ډایلاګ باکس موږ سره کولاو شو کنفیوز کېږم که زه د دې ځای نه هم دا کلیک کوم سیف ایز او براوز ووایم نو بیا به هم کولاو شي څه مسله په دې کې نشته سیم هغه میتھډ دی خو دا یاد ساتئ که نوم د فایل سیم وي او ایکسټنشن هم سیم وي او په سیم لوکیشن کې نو هغه ځای کې موږ سیف کوو نو دې کې به موږ ته یو پرابلم راځي ابه دا چې دا فایل به اوور رایټ کېږي اوور ټایپ کېږي ټیک شو اوور رایټینګ چې دی نو دا لږ
ټیکم دی او ټیک نم دی خیر دی په دې بیا باسو کوه او کومنګ یعنی دویمه کاپی ته دی اغستل غواړو نو موږ داسې اغستی شو. بل خبره دا که مونږ لیټ سي فایل کې څه چینجز وکړل، مثال په تور ما د موبایل نمبر ور واچو، ټیک شو، دا موبایل نمبر ما ور واچو او زه دا فایل کلوز کوم. ګوره کلیک اون فایل او کلوز وم نو که تاسو ګوره یو ډایلاګ باکس راغی وایي څه want to save your changes to piccs.docx چې به تا خو پکې څه تبدیلی راوسته، ٹھیک شو. خو آیا دا چینجز چې دي نو ته څه کول غواړې؟ دا خو ته ډایرکټ بندې نو دې تپوس کوي if you click don't save a recent copy of this temporary available، ټیک شو. که دا don't save ونه چې د ټمپرری فایل بچي هغه به موږ سره سیف پروت دي. خو د دې دریو بټنو مقصد څه دی؟ ګوره سیف که زه ووایم نو دا فایل به کلوز هم شي او سیف هم شي. که don't save ووایم نو دا یاد ساتئ دا فایل به چې دی سیف به نشي خو کلوز به شي، او که کینسل ووایم نو دا هم یاد ساتئ چې دا فایل به نه سیف شي او نه به کلوز شي. نو مونږ سره دا قسمه که مونږ چې د فایل کې کله هم چینجز وکړل او مونږ یې کلوز کول غواړو نو دا قسمه ډایلاګ باکس مونږ ته یو یا دهاني راکوي چې بھئی تا خو پکې چینجز مینجز کړي خو ته دا فایل سیف کړې که نه سیف کړې. نو په هغه ټایم سره حالاتو باندې ډیپینډ کوي چې سیف کړې نه سیف کړو کې کینسل کړې. فور د ټایمینګ ما کینسل کو. اوس که زه دا سیف آیکن ووایم او زه راشم کلیک اون فایل کلوز نو که تاسو ګورئ زمونږ دا فایل ډایرکټ کلوز شو. که مونږ اپلیکیشن بندوو سافټویر نو دا یاد ساتئ مخکې به دلته اگزیټ یو کمانډ اویلیبل و، اوس نشته. نو مونږ سره دا کراس مونږ والی شو او الټ پلس F4 مونږ پریس کولی شو که مونږ دا فایل دا اپلیکیشن چې دی بندول غواړو. که مونږ لږ ایکسل ته راشو لږ تیزۍ سره ځم، ګوره کلیک اون فایل نیو بلینک ورک بک، که تاسو ګوره مونږ سره بلینک ورک بک راغی. که مونږ دا کلوز کول غواړو کلیک دویمه طریقه څه ده کنټرول پلس N، دا یاد ساتئ. بل که مونږ دا کلوز کول غواړو نو ګوره کلیک اون فایل کلوز یا کنټرول پلس F4 مونږ سره اویلیبل دی او کلیک اون فایل او دا والا کلوز که تاسو ګورئ مونږ داسې طریقې باندې کلوز کولی شو. نو بیا یو پیرا کلیک اون فایل نیو او بلینک ورک بک، دلته د دې فایل ته مونږ دا یاد ساتئ د MS Word فایل ته مونږ ډاکومنټ وایو، د دې هغه فایل ته مونږ ورک بک یا ان شارټ بک هم ورته ویل کېږي. که تاسو ګورئ بک 4 سټارټ شوه. که تاسو سره سیوی فایل نه کولی ما کنټرول پلس N یو دوه درې پیرې ووهه. که مونږ چک کول غواړو نو ګوره دلته ما کلیک کړه، که تاسو ګورئ مونږ سره دا دی کولاو دی، یا که تاسو ګوره ویو ټیب ته مونږ رالو ریبن ټیب ته او سویچ وینډوز ته مونږ رالو نو که تاسو ګورئ مونږ سره مختلف قسمه بکس کولاو دي. زه بک 4 ته رالم، ٹھیک شو. بیا که مونږ خپل څه کار دی قسم کړي سیف کول غواړو نو سیم طریقه کار دی، کلیک اون فایل سیف، ٹھیک شو. یا دلته که تاسو ګوره فلاپی غونته کې جوړه ده شارټکټ کی م راکړي کنټرول پلس S، ٹھیک شو. دا ګوره کنټرول پلس S هم ووهه. درې طریقې شو. یا ریسنټلی مونږ دې کې څه کار نه دی کړی، که تاسو ریسنټ فولډر نشته. ون ډرایو که تاسو آنلاین سیف کول غواړئ، دیس PC که تاسو سره لکه ریسنټ څه لوکیشنز په هغې کې کول غواړئ براوز مونږ ته هماغه زوړ ډایلاګ باکس سیو یا سیویز ډایلاګ باکس ته راولي، هماغه پلیسز بار دی، ایډرس بار دی او دا زموږ هغه لوکیشن دی. فایل نوم چې دی تاسو سم ورکولی شئ، خو دا به په کم فایل فارمیټ کې فایل سیف کیږي، دا به .xlsx کې سیف کیږي. نو دا مونږ سره د سیوینګ میکانیزم شو. بیا که مونږ فایل اوپن کوو نو ګوره کلیک اون فایل اوپن، یا مونږ سره شارټکټ اویلیبل دی کنټرول پلس O. نو که مونږ پریس کو دا نو داسې به هم راځي. نو هغه ریسنټ چې کوم ځای کې سیف کول غواړئ یا ټیک شو فولډر یا چې سم وي، یا ون ډرایو آنلاین کې سیف کوئ، دیس PC کې دا لوکیشنز دي او براوز ته که زه راشم نو مونږ سره به هغه زوړ اولډ ډایلاګ باکس راشي. اوپن ډایلاګ باکس پلیسز بار شو، ایډرس بار شو، ټیک شو. اوپن بیا که زه دلته کلیک کړم نو اوپن وذ او ریپیر، یا که مونږ فایل سمپل سلیکټ کړي اوپن کوو نو هغه مونږ کولی شو. دا مونږ سره اوپن کمانډ شو. که مونږ د یو فایل دویمه کاپي جوړو نو کلیک اون فایل سیویز ته مونږ راتلی شو. براوز که تاسو ګورئ سیویز ډایلاګ باکس شو، لکه پلیسز بار هم مونږ سره اویلیبل دي. او که زه F12 کی ووایم نو دا یاد ساتئ مونږ سره دا ته دی شارټکټ ته که دویمه کاپي زمونږ په کار یې. او دا خبره ذهن کې واچوئ چې هر کله مونږ چینجز وکړو فایل کلوز کوو نو دا یاد ساتئ چې کله هم مونږ کلوز به ووه، لکه دلته مثال په طور صرف دا یو 2 ډیجټس ما ولیکل او زه دا فایل کلوز کول غواړم نو دی به ډیفینیټلی ما د ډایلاګ باکس راولي چې بھئی دا فایل ته سیف کې، ټیک شو. نو مونږ به سیو وو نو دی به سیو هم شي کلوز به هم شي، سیو به نشي خو کلوز به شي، او کینسل نه به سیف شي نه به کلوز شي. نو دا مونږ سره طریقه کار دا دی شو. که مونږ د اپلیکیشن بندول غواړو نو کلیک اون فایل او تاسو وګورئ دې ځایونو کې ایگزیټ دی ختم کړی دی د 2019 آفس کې، او زما خیال دی 2016 کې دی ختم کړی دی. خو الټ پلس F4 دا یاد ساتئ. دلته هم تاسو کلوزینګ کولی شئ، دا والا ډونټ سیو. او که زه دلته نه کراس کم نو دا یاد ساتئ ما سره دا ایکسل چې دی
دا که تاسو ګور یک یو فایل بس پاتې شو. نو دا موږ سره د کلوزینګ طریقه کار شو. بیا که پاور پوینټ ته راشو نو سیم هغه طریقه کار دی. کلیک آن فایل نیو بلینک پریزنټیشن. دلته ټرمینالوجي چینج کیږي. د دې فایل ته څه وایي؟ پریزنټیشن. ټیک ده. ښه، که موږ پکې کلوز کولی غواړو او دویم کنټرول پلس ان شارټکټ یاد ساتئ. کلیک آن فایل او کلوز یا کنټرول پلس F4 کلوز هم موږ سره اویلیبل دی. که موږ یې سیف کوو دلته هم سیف والی شو، کنټرول پلس S هم شو دویمه طریقه، او بیا کلیک آن فایل که تاسو ګورئ سیف نو دا هم طریقه شته موږ سره. هماغه شانتې مختلف ځینې دي، ریسنټ دی، ون ډرایو دی، دیس پلیس دی، یا براوز ما ووه چې کم بای ډیفالټ به دا یاد ساتئ ډاکومنټس ته دی راځي. ښه، دلته که تاسو ګورئ دا موږ سره ډفرنټ دا موږ سره پلیسز بار دی، دا موږ سره ایډریس بار دی، اته پته راته ښیي. او دلته چې دی نه موږ فایل له چې سم نوم ورکول غواړو ورکولی شو. خو د فایل به چې دی پاور پوینټ پریزنټیشن په نوم یعنې ډاټ پی پی ټي ایکس په نوم باندې به دی سیف کېږي. ما کینسل کوم، موږ څه لیکل نه دي کړي، سیف کوم بس. ښه، که تاسو اوپن کول غواړئ نو ګوره کلیک آن فایل اوپن یا کنټرول پلس او موږ سره شارټکټ اویلیبل دی. سیم هغه طریقه کار دی. که براوز تاسو وښیئ نو موږ سره مختلف قسمه لوکیشنز اویلیبل دي. بیا که موږ د دې دویمه کاپي جوړو نو کلیک آن فایل سیو ایز یا F12 کې یاد ساتئ. یا نو چې څنګه موږ سیف کول غواړو دا فایل موږ سیف کولی شو. او که موږ دا فایل بندول غواړو نو الټ پلس F4 یا دا کراس چې موږ ووه نو موږ سره دا فایل سیف دغه کیدی شي. او دا یاد ساتئ چې بلینک پریزنټیشن مانه لګیر شو نو بلینک پریزنټیشن دلته هم تاسو راوستی شي. ویو که په دې طریقه سویچنګ کول غواړئ، کتل غواړئ که پر نو دا شپږ کمانډ دي. دا یاد ساتئ، دا زموږ فریکوینټلی استعمالي شي. بیا په دې باندې ځان پوهېږئ. مهرباني.